د ورلد موسسې د روغتیا نړیوال سازمان WHO په مالي ملاتړ د ننګرهار عامې روغتیا ریاست سره په همغږۍ په 15 ولسوالیو کې ګرځنده روغتیایي ټیمونو خپل فعالیت پیل کړ. د ننګرهار عامې روغتیا رئیس مولوي امین الله شریف وایي دغه ګرځنده ټیمونه د مرکز په ګډون روداتو، کامې، بهسود او درې نور ولسوالیو کې خپل روغتیایي خدمات وړاندې کوي. د ورلد مؤسسې طرف نه WHO ډونر دی، د هغې طرف نه دغه 15 موبایل ټیمونه دي چې دا 15 ولسوالۍ کې یو ښار کې دوی فعالیت کوي. هغه ساحو کې به دوی فعالیت کوي چې کومې ساحې سپینې ساحې وي او هغې ځای کې موږ کلینیکونه نه لرو، نو هغې ساحې ته به د رسیدګي کوي چې د خلکو هغه د صحت ژوند وژغورل شي. شریف د ګرځنده ټیمونو له کارکوونکو غوښتل چې په پوره اخلاص او ایماندارۍ کار وکړي او له خلکو سره ښه چلند وکړي. ننګرهار کې د ورلد موسسې سیمهیز مسؤل ډاکټر فرید الله عمري وایي دغه ګرځنده روغتیایي ټیمونه به خپل ولسونو ته د سرطان، رواني ناروغیو ترڅنګ نور بېلابېل روغتیایي خدمات وړاندې کوي. البته نن زموږ د شپږو روغتیایي مراکزو موبایل ټیمونه خپل فعالیتونه شروع کوي او په دې روغتیایي ټیمونو کې یو فول پکیج شامل دی. فول پکیج په دې معنی چې دلته زموږ په دې روغتیایي ټیمونو کې API خدمات لرو، د تغذیې خدمات لرو، OPD سراپا خدمات ده، همدا رقم ته رواني ناروغیو فالو اپ د ټولو روغتیایي په دې ټولو روغتیایي ټیمونو کې شته انشاءالله. او دا ټیمونه په 15 ولسوالیو او د ښاري په شمول چې 6 ټیمونه راځي خپل فعالیت ترسره کوي. ورته وخت د دې ګرځنده ټیمونو کارمند ډاکټر پرویز عادل وایي هڅه به کوي چې خپلو هیوادوالو ته په ښه توګه خدمات ترسره کړي. زه ډېر زیات خوشحاله یم. موږ سهار 8 بجو نه تر 8 بجو نه تر 4 بجو پورې 3 بجو پورې چې موږ کوم خدمات وړاندې کوو، هم تر دې زه دې ته راځي چې هم د شپې هم خپل خدمات مخې ته ویسو. مسؤلین خو زموږ د خپل دفتر نه او ریاست ستامې نه چې موږ سره همغږي اوسي او د دې نه لا زیات کوم خدمات چې دوی وس لري موږ ته باید وړاندې کړي چې موږ یې خلکو ته ورسوو. د ورلد موسسې مسؤلین ډاډ ورکوي چې راتلونکي کې به خپل فعالیتونه د ننګرهار ټولو ولسوالیو ته وغځوي.